السلام علیکم زما ملګرو، تاسو به خیر روغ جوړ به یا تاسو لپاره پاره داسې اپلیکیشن نوړی دی چې تاسو یو کلیک سره خپل تصویر ښایسته مزیدار جوړ کړئ. ملګرو، د دې نوم ما لاندې په ډسکرپشن کې ورکړی دی، هلته نه چې تاسو لاړ شئ دا نوم والی او هلته پلی سټور کې ورکړئ، نو هغه ځای نه باید تاسو دا ډاونلوډ کړئ. ملګرو، دا زمونږ چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ، ګنټې نشان هم کلیک کړئ چې زمونږ نوې ویډیو تاسو ته په وخت باندې دررسي. ملګرو، دلته کې تاسو له دا اپشن درکړی دی، تاسو چې په دې ما دلته کې تاسو ته لیکلي دي، تاسو له دا درکړی دی چې تاسو پکې څه سلیکټ کول غواړئ. نو تاسو موږ خو پکې تصویران جوړو ښایسته مزیدار، نو تاسو چې په دې فوټو باندې کلیک وکړئ نو دلته کې بس تاسو ګرلی تاسو ته کولی شي چې تاسو ته ګرلی کولی شي، نو دلته نه به تاسو یو تصویر سلیکټ کړئ. چې تصویر سلیکټ کړئ نو دلته کې بس تاسو تصویر راشي. ښه ملګرو، پر پلس باندې چې کلیک کوي نو دلته کې به تاسو چې په دې باندې کلیک وکړئ نو دلته کې به تاسو ته دا کلرونه راشي. دا وګورئ ملګرو، دلته کې نه تاسو دا بیک ګراوند شاته بدلولی شي. ښه، دا وګورئ ملګرو، ډیر شي دي پکې. دا وګورئ تاسو ته ښکاري، دا وګورئ دلته کې دا لاندې هم پکې ورکړي دي ملګرو، دا ډیر شي شاته بیک ګراوند پکې تاسو خوښسته مزیدارې جوړولی شي. ښه، دلته کې دا وګورئ، بیا دې کې تاسو له دا اپشن درکړی چې تاسو څه دپاره خپل تصویر جوړول غواړئ، نو هغې کې دې کې تاسو جوړولی شئ. دلته وګورئ، تاسو له دا اپشن یې پکې درکړی دي. ښه، دا وګورئ ملګرو، تاسو چې څنګه خپل تصویر جوړول غواړئ نو هغه شانتې تاسو پکې خپل تصویر ښایسته مزیدار جوړولی شئ. ښه ملګرو، که تاسو وایئ چې یاره موږ دلته نه نور تصویران نه اخلي او دلته کې دې سره لګوو، نو چې په دې پلس باندې کلیک وکړي نو دلته کې به بیا تاسو فوټو ته لاړ شئ په ګرلی ته. چې ګرلی ته لاړ شئ نو دلته نه به تاسو تصویران ځان له سلیکټ کړئ. ما پکې دا سلیکټ کړه ملګرو، اوس تاسو وګورئ دلته کې دا تصویران راغلل، دا ما سلیکټ کړه، دا تصویران ملګرو ما سلیکټ کړه. ښه، تاسو تخکاری دا خو زه تاسو ته اسې طریقه خیم، تاسو پکې بیا ښایسته مزیدار خپل تصویران جوړولی شئ. نو تاسو چې بیا د دې شاته بیک ګراوند بدلول غواړئ نو هغه تاسو بدلولی شئ. دا وګورئ ملګرو، ښایسته مزیدار بور سره ستاسو تصویران نازي. ښه، دا طریقه شوه. دې کې بیا تاسو له تصویران څنګه ډیزاین کې سیټ کول غواړئ نو هغه تاسو کولی شئ. دا وګورئ ملګرو، تاسو ته خیال دی ستاسو تصویران به پکې ښایسته مزیدار راځي. ښه، دا وګورئ ملګرو، ستاسو تصویران پکې به ښایسته مزیدار راځي. دا تاسو د ګوټې باندې چې پی کلیک وکړئ نو دا تاسو سیده کولی شئ. دا وګورئ ملګرو، زه تاسو ته اسې ښیم. ښه، دلته نه ستاسو تصویر سلیکټ شو او برابر شو، نو تاسو چې په دې باندې په دې ډن باندې کلیک وکړئ نو دا به دلته کې تاسو ته دا اپشن ناشي. دلته کې تاسو له درکړي سیف ګرلی، تاسو چې د دې ډاونلوډ په دې نشان باندې دی باندې کلیک وکړئ نو دا به تاسو سره د دې ځینه کټ کړو. نو ملګرو، دا موږ سره په ګرلی کې سیف شو. ډیر اسانه سیمپل طریقه ده، تاسو پکې ښایسته مزیدار خپل تصویران جوړولی شئ. تاسو له دلته کې دا اپشن درکړي دي، که تاسو په سبا نه شیر کول غواړئ د دې ځینه شیر کولی شئ. ملګرو، ډیر اسانه طریقه وه، ما تاسو ته وښوله. تاسو دا ضرور ډاونلوډ کړئ په خپل موبایل کې، انسټال کړئ چې تاسو پرې خپل تصویران ښایسته مزیدار جوړ کړئ. په نیکسټ ویډیو کې به موږ تاسو له بل اپلیکیشن نوړو. اجازت غواړو، د الله په امان.